السلام علیکم وعلیکم السلام دا بیا سلوب دا بس دا دا سلوب دا دی سڑی دا تا ویڈیو را دی کری دا خواه گوری دا گو خیرات دا سوگ دی سبر کس چاٹ کومی نه نه زیم چی اولی دا تصویر لگ ما تا دا سی ادرا وکن دا خو دا غدا دا نه دا ندی دا خو اگه دا زمون خبری تا دی نه دا خو ندی سبر که کٹ که نه نه کٹ کوم دا تا خیر دی رای ولا دا دی رالو خواه خدا تو رکا دا سڑی تا لگ واپس را دا سری ٹوپی والا لگ واپس را والا او رکا رکا دا غیر راکی سبر رکا سبر رکا دی چا تماری دلی دی یرا دی تاری دلی دی او رکا مل دی او رکا پواده که پیسی را ٹولا والی ڈاما حالا کتا نا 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 بس ٹک شوٹو شو دی چا اگا پیسی را اگا تا دی مکل کرا دی سی کا او یرا دا گو مکا دا گو مکا دی والا چی بلکل بلکل یرا دا پیسی را ٹو دولی اگا چی اچی بیا نا اچی بیا پا کی پیسی پٹی کڑی او اگا دکڑی مار رو جی بلکل اجلاگانو والو بے اجلاگانو والو بلکل دا کنجرو بلکل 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 دا قا دی یرا ام دا قا دی او دا دی خاکو دا دی کارنو دا ٹوپی سنگا پسر کڑی دا دی کنجر دا دا دی الگ دی کارا دی خلکو الگ پاتی شدی دا ٹوپی دا والی پسر کڑی دا دا دلتوب نی پسر کڑی دا دا دلدی دا پکر دا سکو کنی دا دا ٹوپی بیزتی کئی دا خو دلدی او کوری ورد خب پا غور باندی دا خوی زمونگا دا نیشنل ٹوپی پسر کڑی دا خود دیتا با برباد کا تا دی لگتا سو کارونو سو بوری تا سب برو که اسی لگو لگوا دی او دا کم سامان چی خیلی دی وی زمان دا مورو دا خل دا پارکو تا کی پا کار دی دی وی آو دی وی او گوری خا خا آو دا گورا خا دی او دا خبری کئی لگا دی او سوی دی او یو شیر اخلی پا دیم کار نکی گی خا خا ای مور می پا دیم نسڑی گی آو آو گورا خا وی دا مور پا کس که می ویدام برو مندل گوری گوری او گوری دا ویدام دا مور پا کس ورو مندل دا وسر سوی دا سپچه غونتا کی وسری دا خدا به دا غوری بوده چطم بس که دیشی مور کس سوری و پچه ورطا غوری دا یو کاری بس بد کرده دی خوزه مانا بس خیر دی خیر دی نوریم سا خود دلی دی دا گوره دا وی پا دی بی خدا سارا کرده خوی نسریگی خدا می پی نسریگی او وی دا میم پا کی اون مندلو پا خور میم مندلو نوستا ورسن دی دا زما والا دی دا تاس غلاور گور وی دا بال می دا مور پا کس نرو آتلو ای مون غیر که بچه دی خوی دا مور دا کس نمی بال رو او گوره دا شماتر ای پا دیمی مخبال خزا غولی دا دا او گوره پا دیمی مخبال خور غولی دا خخا او دا وی دی سوی چی دا توپک والی ما پیولی لگا دا وی بس او شرمیدم دیر زیاد او شرمیدم ای خویند مندی بی نسریگی پی دا او گوره نو تا والا سه بندو بس کرده دوست ای لکا خور دا کس تا پار دی دا کوتا که خدی اوه دا خو دیر خطرناک دا مور دا کس تا پار دی دا کوتا که خدی او کتانا کار نکیگی کانا کار دانا نکیگی پا چڑای دانا کٹ کومو پا دی کونا کی دلی مندما نو دا خو خسرا دی پوشوی پا دی چڑای دانا کٹ کومو دا خو پیسی را گوندولی او دا دی کتلی دی دا دا خو سپری دا دا سپری دا کانا دا سڑی اکثر دا دی مندو خیندو لرائزی او دوی ور تا بیا سپری گانی کئی پا غنو نور دا دا آغا سپری دا تششوی دا مایخی را چی تالا لگی آداش راشی دا آغا سپری وخا که دا مور دا کس دا پار دی رانه اوڑه وا دا مور کس دی پی سڑولو او دا جی آغا تیل دی چه دی با پی خپلا سپرا غوڑولو غر غر مولی بی پکونا ورمندل لکه دا مولی دا گر دا مولی نو دی اس بهر تا دی دی کدل تا دی دا بس دیر زیاد دا دی کونا زخمی شوی دا او دا تیل دی ندل تا پاتی شوی نو دا خود دو کالا بخ کیا فنکشن کیو کانا چی پی جڑاگان سر پیسی را ٹولو لی اپیلونا بیچی وار او بیاد شپی اگر باجی مارانو بوتو دا خبر دا اوز برازو مونگا خپل ٹاپک تا دی غٹ شدو نظر دی غٹ شوی را نو غٹی گی بنا کونا یو سڑی دا چالان دی پروت یا با غٹی گی نا دا خود سی وہ دا دی خوزاریم بچی دا سی چکی چکی کناتی دی اوز تا کتلی نیتی تا کتلی دی نه ما خو نه دی خو هغه ملګري را ته ووی ظالمه د دې قدسې د دې قدسې کوناټي دي چې زه یم چې عربیانو پهلته مزې وکړلې دی اوس بار دی په دې کوناټو وایه په چم مزې کوي اوس په عربیان مزې کوي پی دې لګ را ته وخه دا او مغه دیره دا وګورې نه نه دا خو یره دا او مغه دی بل دا مغه دی بالکل دا دی بالکل دا دی یره دا افسوس خبره دا ګورې خو یره دا شکل داسې ښکاری دا دیر از پیگمی دا سیدی کنه لکه دا دا خری کوس نه نه دا خری کوس پشان دا کورا ما تا گرد ورخ کاری را داو گوری داو گوری تا سو گوری دیس پیگمو تا خوی خنزیر پشان خوی مخ دی او گوری او ایستا خزا دا طلاق و غیم ای دا طلاق بچیا ای دا دوست بچیا دستا غرنده یو غیم کنجر بڑوا
مور کوس کی بدل لاس منډه مې د مسلی بچیا لګ مها مخ راځه ته 2000 پټ شو دا ورته ورګه دا نه دا دا به ته کی ولاو شو دا ولاو سلیګه ما کنه او ته بیا نه دی نو دا مور په کوس کی بدل دا لوس کر منډم دا اے دا اوس دې کنه دا بدن لون رو با سم پوه شو کنه او تا نه بس دا خوټه پرې چړو کړو دا تصویر ولا بیا راو په چړو به نه لکټ کوم او د مخ اومستاب د مور په کوس به دن نه کوم دا تصویر ولا ولا دا تصویر دې صبر وکړي یو ځلې بیا وامه ته پښه په نخه کا چې غلط دی نشي کنه نه نه ولی په غلطیږي غلطی دی نه وای دا ټوپه کوزه کده پولیس بیا وای ټوپه دی نېشنل په سر کړه کنجر وې دا بدنامي دا نېشنل بدنامي نو رئیس خبره نه ده دا صرف نېشنلیان بدنامي کونی وې ورشل نېشنلیان خو تاسو نه خو دي کنجرانو ته وخه دا ورشلان دی یاره دا ټول ورشلان دی ورشلان هغه شیخ مزر ناز دی چې هغه مور لیکو ته کې جام کونی دی بالکل دا خو مو دا کړه دغه ما اوس روش کینګو کو کنه سب زلی دا دی ودا ته دا دې بیره کو پاسکا دا اوس هغه نو صبر وکه صبر وکه یو منش دا دی سب زلی دا ته ور دی ته دا ما کونی دی کړه وسره دا ما ورشل دی کنه روپے راگنڈے پہ میدان کنی دو مک پیسو راگنڈے میدان بچی تمہارا پریکٹس دے خورم سر اچت د میدان نه بس هم دا تلم کړم مې نو پېن دې کوسونه ورکړه مې نو خويندې کوسونه ورکړه او دې ولې غلو مړه دینه به تاسو مې هم شرموانو مته نه تاسو ګيله کې دا خو په خپل دې نه ګيله نه کوم خو دې مالو دا شی رونی کړو یې روي دا شی نه وی دې دا موږ د دې شیونو ټیکا کې شته دا بچا ته وایي سامانو نو خو دل مې دا دې پکار دې کدا دې پکار دې مور لا ما ته وایي کنه او پدې خو یې نه پرې کوم مور پسم دا دوان لگیا دی دی پلار مرد دی بس بندو میں میڈم خبر تھے لڑکا دا سکون یعنی پتی دے کدما تا پتہ چتا دے دوی دا کے کنا ما نہ کولے ما پڑھی را سم یو دا جوڑ کڑے دی پلی راسو نہ شرمی دا مس بار ملت تلی دے دا خلق دا گورا گورا نور رو را دوی دوی دا خبر دی پر سال پور کی دوی گا فنکشن چو خیال دینی ہائی گل پلی مین دی خوین دی گئی دا سد لگا ما ما خول پ کونا کے سو پیرے تو کاڑی تو کل خون نہ بنی کی دا نہ کی دی مور خان دا بس یارا بس پرے گئے دین ور خان بس رکے کے بس لاڑا بس چھٹی کے خبر بس والسلام بس